ځه جی ارشاد. شیرونه دی غازي وایي اکثر له خلکو ماتېدی به زما نه خوښېدی، د چا لوزونه او وعدې به زما نه خوښېدی. ښکلي مې خوښ خو په نیت د زمانې پوهېدم، ځکه د ښکلو یارانې به زما نه خوښېدی. دا د دې ښار د بدکردارو خلکو خوښ رنګ و، په دې غرض سپینې جامې به زما نه خوښېدی. خبره دا نه وه چې تا کې به څه عیب نه و، خو خبره دا وه چې ګیلې به زما نه خوښېدی. د یار په وړاندې دې د ځان هډو څه قدر نه و، اسماره یاره بس په دې به زما نه خوښېدی. او یا دغه چې نه تا غواړمه نه دغه ګمان دې راله راشي، تا داسې پرېښیستې دي چې ارمان دې راله راشي. پښتو ده که پښتۍ مې پکې ماتې شي نو خیر دی، خو دا غږ به ونه کړم چې جانان دې راله راشي. او غازي وایي غرض له پخپو شل د تاترې غرونو ته خیږي، زه دومره سړی نه یم چې یاران دې راله راشي. او دغه غزل وایي څه سمې د زندګۍ را سره نشته، حل یې بې له خودکشۍ را سره نشته. پاکه راغللې او پاکه بیرته لاړې، نور ثبوت د بزرګۍ را سره نشته. مننه. او چا ویل هغه یاران دې چېرته ورک دي، چا ویل هغه یاران دې چېرته ورک دي، ورک به نه وي چې روپۍ را سره نشته. چا ویل هغه یاران دې چېرته ورک دي، ورک به نه وي چې روپۍ را سره نشته. او ته منکر زه ملامته قصه ختمه، ته منکر زه ملامته قصه ختمه، هیڅ دلیل ستا د یارۍ را سره نشته. او طبیب وی د هر مرض دارو لرمه، طبیب ویل د هر مرض دارو لرمه، خو د عشق د بیمارۍ را سره نشته. دا چې ستا مینې ذلیله کړم پوهېږم، دعاګانې د ابۍ را سره نشته. حوصلو مې ساه ورکړې د اسماره، حل د خپلې بېوسۍ را سره نشته. او دغه شعرونه غازي وایي نور هیڅ چاته یې نه ورکوم فی سبیل الله، خو دې ښکلي ته زړه ورکوم فی سبیل الله. نور هیڅ چاته یې نه ورکوم فی سبیل الله، خو دې ښکلي ته زړه ورکوم فی سبیل الله. واکدار وایي چې جنګ کله په دې سیمه راځي، نو زه به پښتانه ورکوم فی سبیل الله. مننه. او دغه شعر دی چې زه هغه بنجاري یم د چم مینو پیغلو، مینو ته رانجه ورکوم فی سبیل الله. که چا زما د یار د راتلو زیری په ما وکړو، بوسې به لسه ته ورکوم فی سبیل الله. اوس بند وختي بند